रहते जार कौन दास्ता दस्तर गो वल्ले पनाशत जमा दस्तर गो जहन तेजार कौन दास्ता दस्तर गो वल्ले पनाशत जमा दस्तर गो वल्ले पनाशत जमा दस्तर गो चिपसलगो यमयवासी नयम चिपसलगो यमयवासी नयम है चिपसलगो यमयवासी नयम चिपसलगो यमयवासी नयम उख की बैगी द अर्चा दस्तर गो वल पनाशित जमा दस्तर गो उख की बैगी द अर्चा दस्तर गो वल पनाशित जमा दस्तर गो जहन इंतजार कौन दास्ता दस्तर गो वल पनाशित जमा दस्तर गो जहन इंतजार कवन दास्ता दस्तर गो वले पनाशित जमा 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 दस्तर गो वाह उस्ताद नजीर को वाह डेर द कमाल मौसीकार परिजान जमासा कमाल दे कमाल खुस्ता सो दे नजीर गुल उस्ताद तस तो याद दी का ना कि जमाली दोला समावरी दोला बा सोमर द लरे लरे ना खलक रातल परिजान स्तास आवास की उसम डेर में लूटी दा डेर सोर दे पकी और डेर दर्द है पक्की परिजन मैडम सो सो जलम इधर ते वीली दी सर फोड़ली छि जमा दरियास पर वक्त की मरजा मैडम डेर खास मेहमान आ रागली दी یخزه ته زما خبر خو وره کنه نهرم ستا یو خبرم نهرم زستا خزه خو نه ستا خزه خو شایستا وا زستا یې سم نه لګم ګورا ګورا اخو د منونو خور لاندې لاړه اوس خو ما پکا کنه هغه به خو دیو بخي خو زنا باقی دسی دسی کمی ہو چیز دی پری خودا ہو زمانا دی مرشن قز سر نی کاؤ تڑلا اخر دما سکا سرو ماستا زورا خزمت کرے دی سادا مورا پلار ما زورا خزمت کرے دی مخبل فرض گڑا لی او تو تو مخبل مستیا دورا مسوی چار سدن ہیرو بس کا کنا مرے بس کا کنا گورا زتان دا واپس رالو زخپل غلطی منم کنا اللہ ام بندہ معاف دی تم ما معاف کنا بری مگا چھ دے خپلو بچو سر پا دے خپل کور کے دا باقی دھون تیر کم نا بابا نا دا کور دستا دے اور نا مون ستا بچی ہو مونگا بچپن دے تباکو بابا اس مون سر جون کولو لراغی دل تستازے نشتا بابا بابا ہم رات بے او دکور نمی شڑے بچے بچے زستا پلا رہے زستا پلا تا زما دا مور قدرو نکو زما پدرکے ستا حس مینے نشتا لارشا بابا لارشا
ګوره بچې زه خو یو لیکوال یم ټول عمر مې د ټلویزیون او د فلم د پاره لیک کړی خو بچې زما د لیک هیڅ قدر نشته زما ځان بچې بالکل ټیک وای لاړ شه دلته دا لاړ شه زه بالکل بے وسه پاتې شم نو ته ماته وای چې زه د دې کور نه لاړ شم بچې ته زما اولاد یې ته ماته داسې وای بس بس په دې کور کې او زموږ په زړونو کې ستا د پاره هیڅ ځای نشته او موږ په خپل حال پرېږده وه جی زمانم اشرف دے او زمانم رخصار رخصار نائر زمانم دے دوڑا پہ خیر راغ لے جی او وای تاسو دی جونگڑی تا سنگ راغ لے بس جی استاسو دیدار لے راغ لو استاسو آواز سبحان اللہ او زوخو او سم استاسو غزل او سندر او رم شکر دے جی سوکھو میں آوری کنی خلکو خو زه هیره کړې یم پری جان میډم زموږ یو فلاحي اداره ده فلاحي اداره ما وی چې چرته د ټي وی ریډیو یا فلم نه راغلی او وی جی نه زما د فلاحي ادارو سره سکار دے پری جان میڈم اصل کی خبر ادا سے دا چھے مونگ یو اولڈ پیپل ہوم جوڑل گوارو زمونگ معاشرہ کے چھے کم مشران بکور دی آگوی لپارا میڈم مونگ اصل کی ستاسو دا کور پکریا خستل گوارو پا دی پورا خار کے نور کورو ننشتا چھے تاسو زمونگ کور اغستو لراغ لے اصل کی زمونگ ایگزیکٹو بورڈ دا فیصلہ کری دا چھے کور لگ زول سٹائل کی وی چھے مشران پکے خوشا لگی چیز تاسو لکور درم کما نو تاسو په دې کور کې څومره کسان ساتي بس فلحال 10 نه 15 کسان نو کرایه به څومره راکوي جی میډم تاسو راته وي تاسو به څومره کرایه اخلي ما دومره پیسې ګټلې دي چې زما پټو لمر ډیر په آرام تیرې دي شي او دا کور د دې کور سره خو زما ډیر زیاته مینه ده سما د پلار دغه نخه ده او زه دا کور نشم پریخو ده میڈم ستاسو دا کور می ډیر زیات خوښ شو ستاسو خو اوس دا کور خوښ شو او زما خو دلته بچپن تیر شوی ده پریجان میڈم تاسو یو کار وکړي دا کور تاسو موږ لا دوه میاشتو دپاره راغی دې دوران کې به موږ ځان لا بل کور وګورو ٹھیک ده خو صرف دو میاشت دی ٹھیک تا میڈم خو میڈم کرایا بس عمری اخبا دو میاشت پس خبر کو خو یو خبر دا چی زخپل جون پخپل انداز کی تیروں خو پدی کی نو کمپرومائز جی جی میڈم مونگ تا منظور ادا جی بالکل منظور ادا اجمالا چاہے کہ خود چینی وانا چولا جی سی نا میڈم پر رشتوں کے چھ خواگا پاتے نشی چھے پکاوی او کا خواگا فرق نہ کئی حسی اجمال ما چھے دا آخری فلم شوٹنگ کرے ہو تاغی سو کالو شو میڈم داغی خلصنیم کالو شو آغا ما زڑگے آغا ما چې پکې د چوالا رول کړو میډم یا چی لسنی کالا بیا ډو چپ سما ته پوسو نکو میډم ګلندام چا ته پوسو نکو
ناور ته چا رول افر کو میڈم گلنداما چی اغی سرا خلکو دا پارا ڈیٹس نو اغا رول خو تاسو ته افر شیو خو تاسو سائیڈ ہیروین تا ہیرو دا کور رول سر سپر سٹار یم ناجمل زه کمپرومایز نشم کوری رول کې میډم هغه ټی والا پر خو زما ډیر خوښ شه او خو تاسو ټی وی زما زه نه دی اجمل د سینما سکوپ نه 24 انچ سکرین ته راتلل ډیر مشکل دی ډیر مشکل دی رښتیا سهار څوک راغلی وو زو دو ما سهر ملک سے براغ لیم ویلے چھے کرے ہم را کے اور کور ہم را تا خالی کئی میڈم تسو میاشتو کرایا دا اجملا میڈم کرے خود شپا کو میاشتو پاتے دا اور ایڈوانس خو پا وقت کٹ شوے دے میڈم کتا سوائی نزوی اوڑو کے خون تکی کورو گورم کرائی دا پارا اجملا آپ المارے کے زما ہار پروت تھے ماں پا لاہور کے غصت ہوں پیر میں خوخ تھے آگا خرص کا وہ ملک سے بپی سیور کا پرشتیا ورتا ہوا یا چھے میڈم کلم دام تچا احسان ناخلی کور بم مرتا خالی اچھے پیسے بچی آہ تکیرہ سما دیر خدمت کرے اجمل اما جانا تجون ہر سفر یو منزل دی او ماتا لگی چی زمون منزل ام بیزی پوری ہو السلام علیکم خان جی ہاں جی تاسو له چیر اوړم کو کاوا ما ته خان جی ما ویا زه خان جی نه یم دا ته مت په ما ملګا وا خو یو فقیر سره ما فقیر زمانو فراز فراز خان ما تاسو ټول تیر مونږ کتلې دي ټول ډایلاګونه راته هم یاد دي خو نه پوهېږم چې تاسو اوس فلمونو کې کار ولې نه کوئ اے لیونیه ته لا ځوان ځوان تا د دنیا رنګونه نه دي کتلي د دنیا یو رنګ سپین دی او بل رنګ تک تور دی تک تور لکه توره شپه چپک ہس دفتاری چیر اوڑم خان جی سکے پھل کاتا کی چینی کما او پتے چی زیادے استاد جی یو کپ چے چینی کم پتے زیادے او خبر آوارا تو دے خبر زان کوئی کا ماس را مین مکوا بچو آو خلاڑو چی خلق و زمان دا کور مخے او د سټوډیو ګیټ په مخ کې قطار در قطار ولاړو او په دې انتظار وو چې فراز خان به د ګاډی نه کوزیږي او موږ به دیدار کوو خو وخت تیر شو وخت ډېر ظالم دی فراز سپین نه سړک ته راغلو نن زما دا پوزیشن نه چې د چه سکول پیسې مرسته نشته هان جی تاسو سره د اوسم ډیر مینه کوم تاسو تصویران اوسم ما سره د دار جیب کې ګرځوم
رخصار میڈم لگدا پرسنگونی سا چرتا پرونا زملا خو می کوئی دنم نہ دشوے اوہو دا فلیکس او لگا ولان دیرا کوزا شا تو سمرا خبر اے کے زارا کوزے گا یا اللہ خیر یا اللہ خیر یا اللہ شکر دے رخصار باجی تا خود ما دا مرگ اس کا سرم نو پریخے گینی نو سار پہ اخبار کی برا غلی و خیست جنے دا پونو نرا پریوا تا زونی مرگ اشوا اللہ دے نکی سوک زونی مرگ شو نا میڈم اس دا خلو خواہشات اظہار کولو ساوی آشیانا خدے خدے او اے جی نے اغسا ملمانا بکل رازی جی جی میڈم یو ملما پلا رہے دے کدی شی جی بس وسرا شی میڈم باہر سوکرا غلی دی زگورا رخصار کار لب سوک ساتل غواڑی گنی دا جنے خوبا اسی نے چی خودی مکہ دا رشتی آمڑا شی نا نا میڈم هر ملما بو خپل کار په خپل کوي چای ډوډۍ دا خواسم په نمبر باندې دی وای دا ولې بډاګان په څنګه کارونه کوي اصل کې زموږ مقصد دا دی چې دا ملمانا خپل کور کور وګڼي او د دې کارونو سره د دوی په بدن کې طاقت راځي خبره خو دې بدن ده Wow, what a texture, beautiful, amazing. See, this is another shot open come, or the serashim, the floor. Oh, oh, Shehzad Sahib, the Diwali no frame prede, the insana no frame jodke. Oh my goodness, Madam Parijan. د پښتو موسیقۍ یو ژوندی شاهکار د فلم انډستری یو لیجند هدایتکار شهزاد خان تاسو دلته ستاسو خوړو پته نه لګي چرته یې صاحبانو یره میډم تپوسې مه کوه د اسمان نه تر ځمکې پورې په سفر کې انسان ته پته نه لګي چیز مکا سمرا لرے دا خو بس یو سفر دے او دا منزل ایس پتہ نہیں لگی میڈم یو کپ چیرہ باندے اس کا ستر شوئے ما ہے بے بروس تو خوب پر ڈیٹیل سارا خبرے کو او چیڑی ری ایسا کینے مزیدار شانتی چیر جوڑی کا او گورا زبان اس کا اسی رخصار دا تس پا گڑو وڑو سری خپل سٹڈی کوا خپل لائف انجوئے کا تا دا بوڑاگانو خدمت کی اختے اوے کد بوڑاگانو دا خدمت دی دون شوق بھی کنا نا دا وادن پس با زما دا مور پلار خڑیر خدمتو کی نبیل دون بی سیلفش زا انسان دوستیم او دا مشران کور نلری جون نلری زا چی دا دوی خدمت کو ما تا دیر سکون ملاوی گی او پاتش و جنا ستاسو د کور خبره چې کله میرا وده کې نو ستاد مور خپل بر ډیر خدمت کوم نو لکه پیغور دی راتو کو بابا جانی می بل میاش کې پاکستان تر روان دی او در بشي ستاسو کور ته ډیر زر هو لکه چې پما باندې ډیر احسان کې لکه چې زدرتا ډیر بیتاب یا ما ز پتا پسې ډیر پریشان یم خفه یم دلګری یم او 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 پیمانه الله دې نکي رخصار چې زبا پتا خ پیمانه به تاسو سره د ژوند تیرول خو زما ډیر لوی ارمان دی او زه خدا غواړم چې زمونږ د ژوند د ملګرتیا زر تر زر شروع شي ها دا راته وایا چې تا چینل سنگر روان دی س نوې پروجیکټ درته ملاو شوی دی او کنه یاره رښتیا خبره خدا دا چې زه بالکل اوسګار یم د کرنٹ افیرز پروگرام کوم
پوی زس ډیر خاص کول غواړم ډیر خاص خجانه پخپل خو خاص کول غواړي او ما دا خاص نه منې کې ها زمړی د ریټایر خلکو په خدمت کې با څه خوند یې او څه مزه به وي ګوره نبیل دا عام خلک نه دی دا د خپل په یو ټایم ډیر خف فنکران پاتې شوی دی خو د نیو جنریشن نه دوی ير شوی دی دوی به د خلکو په زړونو کې اوسېدل خو د دې نوی دور خلکو نه دوی ير شوی دی زخه ده چرته دعوت راکه چې درشم نو ستا دغه خاص خلکو سره به ملاو شم زه به درته وایم چې کله دې راغواړم اوکې شهزاد صاحب دا عمرم سمرا زر تیر شی کنا او میڈم تیرم شی او بدلم شی یا بمانا دنیا راتا ہوا او یا اس زتنہا یا وازی والا رہی بلکل ام داسی دا شہزاد صاحب ما تا وګوره کنه فلم ټي وي سټیج ریډیو والا دی به مانه په بینتونو وخت وختو او اوس داسې ښکاري لکه چې پری جانړو وجود نشته میډم تاسو رښتیا وایې زه په خپل ځوانۍ پوه نه شوم یو فلم بلا ختم نو چه بل پروجیکٹ پر شروع شو شہزاد سیب ہر سٹوڈیو کے با امدہ قیو نو اوس دا حالی چه بخیراتی کور کے پروتے دا سی موائے شہزاد سیب دا خستا سوخ پل کور دے حقیقت پہ جذبات نہ بدلے گی میڈم ماں پدھی لا سنو دنوٹو نو کیڑے ہے رستی بھی ہاؤس دفا کو نو بد شو امشران نے خود امہ کی اگلی بوے چھے اخری عمر دے خوشی زم اخیری عمر ستا وړاندې دی ټول عمر مې فلم ډایرکشن له ورکو اوس خو بل څه کار مې نشم کولی شهزاد صاحب تاسو مه وایئ تاسو به دلته ډېر خوشحاله خیری وا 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 ماشاءاللہ ما ته خدا سے منسسیگی چې زه چرته دا فلم سټ ته راغلم میڈم پری جان شہزاد دی گریٹ ڈائریکٹر ماشاءاللہ د فلم سیټ ته قرآن غلې خو بیا هم ټیک زه تر غلې ها تاسو بدل ته ډیر خوشاله ډیر مهرباني ډیر مهرباني یعنی کوال سه ټکه چې په دې ټوله دنیا کې ستاسو د سر سوري پاتې نشو چې دلته راغلي اصل کې زما د دې قلم اوس هیڅ اهمیت نشته زما لفظونه بالکل بے قیمت شو رازی میڈم میڈم دستا سو نوے کور دے دا میڈم پری جان کور نہ دے دلته زه یو ځل مخکې هم راغلی یم چې میډم
پریزان جون دے دو کنا آو الحمدللہ میڈم جون دے دا سکینے میڈم او نور مل مانچر تے تلی دی اغه جان صاحب سرا اور شہزاد صاحب سرا بازار تے تلی دی زما پ خیال جان لسا کپڑے اخلی شہزاد او جان لکھوان سی خاری لگا ٹول فلم یونٹ دل ترا جمع شوی او یو سٹوڈیو جوڑا دا بالکل تاسی خاری لگا چی ٹول زمو پشانتے بیکور شوی دی جی میڈم زمونگ دا اداری دا کوشش تے چی مونگ دا دی فیلڈ خلق پا یو کور کے راجم کو او خب پا خوشحال یو بل سر ٹائم تیر کی فراز سیب میڈم مستا سو ٹول فلمو نا قتلی دی دیر زبردست ایکٹنگ کوے تاسو دیر امنا نا چاہی وہ ملاو شی سکینہ نم دستا کا نا آو جی زا سکینہ یا ما تاسو لے چی جوڑو ہو یو خیال ساتا چینی چه کم ہے پتے پکی زیادی زو دیر زیادہ ستڑے شما زما کمرہ ما تو خوی چیز لگا رامو کما اجمل بمون سرا پاتی شی ٹھیک تے جی ز استا سو دا کمرے انتظام کما رازی میڈم رازی خیری ڈیرلا ڈیرلا واہ ڈیرا کل اسٹوری جوڑا شوے دا یو ہیرو یو سنگرا ہاں اور یو ہیروئن یو ڈائریکٹر صاحب شہزاد صاحب اور یو لکھوال اور پیو خیراتی کور کے ناس دی او زاڑو وقتو نا یاد ہے واو دا خو زمونگا سٹوری دا خو زمونگا سٹوری خو کلائمکس ختم شوے دی کنا لیکوال سے تا سو ٹکوا ہے شہزاد سے بالکل ٹکوا ہے خو پا ہر فلم کے دا کلائمکس نا پس یو انٹی کلائمکس ہمی لیکوال سے انٹی کلائمکس سب مطلب آسمان نظم کے طرح تو نفس سب پاتشی ہیں زندگا خو زم بیم کنا فراز صاحب چی مونگا لا جوندیو او زمونگا فن لا ختم شوے ندے ولی شہزاد صاحب بلکل صحیح ہوا ہے بلکل ٹکوا ہے لکوال صاحب زم ہیر میں نہیں ہم ام دے خل کو مانا سٹار جوڑا کری دا ہم بیائی دا آسمان نظم کی طرح لڑا کرم ہائے ہائے چی ہوز بمی دا خلق سنگا کب لئی دا خود چاہت علی خان زمان دا زمان دا خالص آواز و خالص موسیقی قدردان اس چرت دی لکوال صاحب زمان دا پرسنٹ بھی خیال ساتے ما تب اپ فلم کے دو ہیرو کریکٹر را کیا زمان سیم سیم ریکویسٹ دی اتاسو تو کوئی دو ضرورت نشتے دا ویناس لکوال صاحب تاسو خو ما دا پر سونا پا در زنو نو بولی فرمو نو لکلی دی یار زخ ہوئے ما شہزاد صاحب چی پا دی فلم باندے کار شروع کم ہوئے او کنا ولی کوال صاحب بسم اللہ بے او کا او گرے چی لوکیشن پا کے دیرے خشتا خشتا واچے مثلا مثلا دا کراچے دا سمندر ساحل دا مالم جبی اگر سوکا او او په جیل سے فلملو اغا ڈنڈا وا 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 بیرلا بیرلا شاید اچھے بیرلا دا پکی لازمی ہو لیکن گوارے بلکل با پکی لیکن بلو با لیکن انن یو ہفتہ اشوا جان لکوال یو فلم لکی شہزاد سے بھی ڈائریکٹ گئی فراز سے بھی ہیرو دے او گل اندام میڈم ہیروئن دا زنا پوئے گم چی دا دومرا پریکٹیکل خلق تمرا معصومیت سر دا دی دنیا نو ولی یری گی نا سوک کو میڈم پری جان دنیا خو مونگ دی سون کڑی ہو آخ دنیا تا سنگا واپس لار شو چی مونگ دا پارا پاکی زینشتا
ما پکې خپل ټول خاندان وبېلو زه نور څه وکم بس دې ستورو سره ځان مشغولو منو میډم چې زه د خپلو کامیابو فلمونو نومونه شمارم نو شمېر به ختم شي خو دا بد اعتمادي موږ له دې سوسایټي خو را کړې ده که نه زه خو به ډوسړی یم نه تر دوه کالو ورځو مې په جیب کې به پیسه هم نشته تی ول هم کار نه را کوي یاد ساته زه د خپل وخت سوپر سټار ما سوپر سټار کوم دا خبره خو زه هم کوم چې څه کار وکړې پریکټیکل شی خپل مقام واخلې د دې سوسایټۍ نه موږ سره څه دي هر څه په پیسو کېږي چې په فلم څونه خرچه راځي موږ به پیسې څوک راکوي او موږ نه زیات په دې کار څوک پوهېږي میډم خو خبره تاسو ته پته ده د انصاف ده د انصاف نو بیا څوک هم د فلم دا خبره ونه کوي چې تر کومې پورې د پیسو بندوبست نه شو پری جان د پیسو بندوبست به څنګه کیږي همدغسې چې څنګه قدرت په ډوبي قسط کې موږ ملاو کړو کېدای شي چې دویم قسط کې د پیسو بندوبست وشي یا څه نور څه انتظام یا خدایا دا بس سکیږي سو خو سم لیونه کما اے قسمتا تما د قسمت شه زاده بکلا راضی دا دې رالو ستا د قسمت شه دا څه د قسمت د غواړي څه مطلب ما زغر عالم خراب وا او کنه تا خو دا ویل چې کار زه په یوازې نشم کولی دا غدې زرا غلم ما خدا نه ویل هې جنې ته ما ته اوس دا جارو راکا چې دا ټول کوټه درته جارو جارو کما دا جارو والا او دا ټول زیرا جارو کا او زه زما کټوې په کومه ودرې کا کنه ما هم ځان سره بوز زه هم در سره بخکم ماس می کا هلو یا جینه دا ته چرته ته خو بی خیرو کا شوی ها تا لکه پتا نه کې دا سی اف آی آر درج کړی دی لګه چې زه دې ته پوسو نه کم ته ولې دونه بے پروايي بس ستا نوم خو هر وخت زما په خولی او ته ماته دا وایې چې زه دې ته پوس نه کوم یاره یو خبره راته وکړه دا ښکلې دومره دروغ ولې وایې ها ښه پلش لګول شې لکه ورو ورو یې زده کړل ها فون مې درته ځکه کړو چې سبا زما آف دی مم چرته لانګ ډرایو ته لاړ نشو زما د کور مشران ډیر نازک مزاج دي په وړه وړه خبره خفه کیږي زه بالکل چوټي نشم کولای بس سمه ده د دې غم نه دیم خلاصوم که خیر نیکسټ ویک می ډیډی را روان دی او هغه سوي چټ منګنی او پټ بیا ها یعنی ته دا واده نه پس لمې د خیر خګړی کار ته نه پرېګدې او زما دومره جرأت تا دا سوچم څنګه وکړو به سار به دی بوزم او ما خام به دی راولم لکه د ډرایور سرویسز بدر کوم او پتا نه یقین نه راځي ته لګلګ دروغم وایې ته ته وګوره خرابې مثله ما تا سره کله دروغ ویلی دي ولی دې نه دی ویلی تا ویلی نو چې زه بستا کور ته راځم او ستا خاص ملمنو سره به ملاوي غما جناب کتا سو ته یاد شینو تاسو ما ته ویلی چې زه به تا را غواړم نو هلی به راځي یا شو درته زما دا حکم دی چې ته سبا راشه او زما دا حکم ثامل دی وشي بالکل جناب ها ته اوس دا وخت چرته زه به چرته خو چینل کې هم کنا د خیبر ټی وی د جاب درته پته نشته بس کار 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 کارونه دي کوم به جان لیکوال صاحب دا دومره بیچینی د څه خبرې ده خیر خو دی کنه پریشان خو زمم خو زما غوري خوږي کینی اوس پزم پدې سین کې دسي ګرځیدم را ګرځیدم او هو ته دومره بچانی او پریشانی د څه خبره ده ما ته هم وای کنه شو نه کیسه ختمه شه
मैडम गुलंदाम तासो खिदमत कर्ज को मैं जमुन कोर तो दून मिल मारा रवान दे फिल्म प्रोड्यूसर जो फिल्म फाइनेंस गई मुंग सर फिल्म जोड़ी वही मड़शम नु दा खबर है सारे पहले उकी गना अब सवई छ दा सिंगा हिरवे ना दा ये जी नहीं लग जमा पर सरोड शाम सर कवा छ दा लिपस्टिक को सही कम कर परिजान तासु जी जी एजेम परिजान बखैर रहे तासु टूल मा चरतली दलिए हो चरतली दलिए तारा तने आदी प्रोड्यूसर सेब दा टूल द फिल्म इंडस्ट्री डी लुई नमूना दी दा जान लिकवाल से द फिल्म नो इंतहाई खराइटर औ तास तो पता दा दुई द फिल्म इंतहाई कामयाब हीरो औ दुई ची दी नु दी इंतहाई कामयाब डायरेक्टर औ मैडम गुलांदा तास तो पता दा डेर कुले डेर हीरोइन दा फिल्म जुड़ेगी का ना प्रोड्यूसर से तक ऐसा मरीगा नो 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 स्टोरी खोना सा बस फिल्मों की ना चाहिए अब माँ प्रेदा प्रोड्यूसर साहब असि पदी फिल्म की बजमा रोल सवी हां आगो चिकल रिकॉर्डिंग शुरू शी तास रोल बबिया पता लगी असि प्रोड्यूसर साहब द डायरेक्शन बारे किम से ख्याल है हां मादा हांगकांग ना डायरेक्शन डिप्लोमा करेगा डोंट वरी ता मारा पर ढेर आसान कर दे प्रोड्यूसर साहब जमा लायक से खिदमत है जे ओदस फिल्म जोड़ो लगवाड़ شمخ کے کلا چانی جو کرے مت چاویلی جتا سو تو دا فلم کا سانی نو ملاقات ترا کتا سو سر سن وی ائیڈیا نو ما سر شیئر کے پروڈیوسر سے فلم دا پارا خو بتا سو انویسٹمنٹ کرے رائٹر سے با فلم لکھی ڈائریکٹر با ڈائریکشن ور کئی हीरो से पपाही की फिल्म की कार कई और जैसम का हीरोइन तासु तो पता था टोला खर्चा एक्टर ब एक्टिंग कई और सिंगर ब सिंगिंग कई मैडम दा किसे उस जड़ेश वे चे फाइनेंस जकुम नो हरा खबर अब जमा मने लिखेगी प्रोड्यूसर साहब जमा ख्याल तासु गरज जता रागला यस I think so. मातम दस खकारी या खुदा गलत हम और या गलत सी तरह जह अल्लाह पामन वही ताला से शे हो जा जा से प्रोड्यूसर आंस दे जात खपे जाना माँ ए जहाँ कैंग में पलारिक्शन के डिप्लोमा करी दा जा यार दौलत दाना शादा करना खुदे रास्ती दिल खराब बना शादा करना हम ते कनो सुकु क्या तो सुंग वो लारो खाई थी सो के और सो मुखे वी मोरी तो को बच्चे नम्र के देनो खावा ते चुजुन देवे नो खबावा जो हमरा श्वाला में पति कारुनो कोलो कोलो बांधे दस इंसानियत ते ज नाजक जिने ओ दुमरा डेर कारुना ओले अजमल बंदम मर सु चित जाड़े खैर खुदे दस पदवाड़ सर को दे जड़ा शुरू करे दा जारम बना कि पूरा जंजे रा पसे रावस्ते दे जम इंसानिया मा स मशीन खने मा कना मजाड़ा दा बुरा माता दा पर चॉकलेट रावड़े
اسے رخصار ڈیر خجنے دا زما کو ڈیر خشوا میڈم بالکل ٹھیک وایا میڈم زمون دا بوڑا گانو ڈیر خدمت کئی لکہ چے ولور خپل کور کے خپل مور پلار خدمت کئی اسے نبیل صاحب تا تو ڈیر خوش قسمت ہے گورا رخصار زمون گا سر دم رمینہ کئی تا سو سوچو کے چھ داستا سو کور ودان شی نو ستا سو کور و پیرو خانے شی اسی زم دیر خسڑے ما اولی نا اد رخصار انتخاب خوب کمزوری نہیں خا نوگنی زما پا خوالی کم د رخصار کمال بیا خو ما تا پکار دی چھ زس داسی اوکم چھ تا سو ٹولو نا رخصار ہی رشی او زما تعریفو نا شروع کئی ستا مطلب دی زوانا گوری تاسو ټولو ته پته ده چې زه په ای وی ٹی چینلز کې پروډوسر یم ما ستاسو تعارف کړی دی څه ځان خې دا ټول د خپل وخت ډیر لوی آرټستان دي ډیر لوی آرټستان لیک خو خبره ته فریک د کړه رخصار بچي چې اخر نبیل بچي ویل څه واړي ګورې زمون چینل تل د آرټستانو دی عزت ډیر خیال ساتلې دي زما په ذهن کې یو ائیډیا و او هغه ما خپل مشرانو سره ډیسکس کړ نبیلا تو پا تفصیل سرا خبری کوا پا آسانو ٹکو کی گوری ما دا خپل مینجمنٹ نا اجازت واغستو چیز خپل دا سمرا چیز مونگ لیجنز دی توی سرا یو ڈراما جوڑو لگوارا دا ٹی وی ڈراما نو مونگ خود فیلم خلق کیو کنا دا زمانم تا سو ٹول تیر گریٹ خلقی خو گوری نوی کل دا نوی کل نا تا سو ہیر شوی زدا غوړم چې پتا سو باندې جو کہانی ونی کوم او چې هغه په چینل باندې اوچلی نه بلا مړی هم لا چا ژوند دی کړی دی میډم زه د نبیل د خبرې مرسته کوم خو ستوري به ځلی کوم دا زما شرط دی یارا تاسو نه بلا سوخ خلق وایي نبیل تاسو پروډوسر یې نو زه به څه کوم مالا خو اکټینګ نه راځي اول دا چې دا به تاسو ډایرکټ کوي کمال دا دی چې ډراما به هم تاسو ډایرکټ کوي شهزاد صاحب لکشان اکټنګ به پکې وکړي او تاسو سره به سیکنډ زه ډایرکټ کوم بی فکر اوسه نو ولې په ډراما کې خو موسیقي نه وي او ولې زه به تاسو لاسو نه بڑا کوم څه میډم تاسو کریکټر چې د سنگر وی نو موسیقي به پکې سنگر نه وي دی خبرې ته خوړو زما پام نو واغا هیرو فراز او هیروین ګلنداما هغه خو چا سره په کچا سټیشن خبرې هم نه کوي دا وی بس کو دا سی ینګ ټو اولډ کریکټر بولول کم چې په خندا خندا وکړ کوي نو بیا پاتې شو ارسم نه خجان لیکوال سب دا راته وی چې دا سکریپ به په سورزو کې تیار شي اوریکه بس نبیل صاحب په یو هفته کې مانه سکریپ واخله ها بس بیا بدا شو کوم چې نیکسټ ویک به بیا میټینګ کې ګډه غځي ها بیا او که خیر ډیر لا ډیر لا الله دې پکې شیر وای امين توس داسې شه ته داسې شه کیمرا راوړه دی خو کیمرا پلیسینګ ورکړي راوړي ناو اکشن
दौलत खान सर वादा को दो कॉफी और दो सैंडविचेस रोलीगा, ठीक शो जी मैडम, नूर से खिदमत। नबील ता खुद दे ड्रामे ने लोया किस्सा जोड़ा का मन फंकरान तो पूस गई चिद दे एडिटिंग बसुना टाइम लगी नूर मारे दास गप खोल दे डियर ग्रैंड कार दे अबे सोशल वर्कर्स चिकन दी कन अब पते न पुएगी पुश ओके नबील खुदा रात हो गया चिद ड्रामा वकल ऑन एयर कीगी गोरा दा खुद स्पेशल ड्रामा था द एबीटी खैबर पशलम कली जबान में चलेगी और नेक्स्ट वीक बहुत चलेगी जी ददे ने अलावा कस्ता सुस्से सवाली नो ज ताबेदारी खदारा तो आया छि डेडी वदे कला राजी उस पोशुम छिदा दा से अचानक चक्कर दे संगो ल बोलो हां
قدرمندو ای وی ٹی خیبر د پختو اڑمبے چینل لے خدا اعزاز لری چې د خپل فنکارانو سره ډیر مینه لري او ولی بن لري فنکاران هغه خلق دی چې زمونږ په مخونو باندې خندا راولي خرق سار اوس داسې کو کنه چې ټایم نه ضایع کړو خپل ملمرا غواړو چې هغه راشي او د زمونږ لیجنډ ستا په خپل لاسو ایوارډز ورکړي جی بالکل نو راغواړو زی زمونږ منیسټر صاحب وقار صاحب هغه ته خواست دی چې راشي میډم پریجات और खैबर टीवी नेटवर्क जिंदाबाद।